هغه وای کنه قصې ته وکی دي چې د بخت رحمان د کینې پیسې مم د نشتا او د دې پیسو نو مو هغه نو ګره جوار غړ شو دی په دې جوار کې مم غولې ما او ته مې ته بخت رحمان د نشتې چې مې زره باندې د غنو ستره منډم کاپه دې پنه کې به موږ دې دې په ټاپه سي د ارس ته خواږه شوړو ته په دې پنه دې مو به یو منډم نه ټاپه کې بیا بل څه نه نه ما او ته ستاره بار کې او پر کړلې ما او ستاره بار کې او پر کړلې ما دې په ته ما او ته نیلې وکیلا ما کو د بخت رحمان کو نه د نږدې شنو ما به برابر کړې شړق مې د نوښتلې په ګولې مې وېستې هغه وو چې بخت رحمان ما مخ کې پیر ګولې پالکوالی کې امن کې دا چوک هول دی په دې بازار کې ځل پان ترو یو ساتلی یو امن چې په کې برګه کړنی و چې بخت رحمان هغه فلم نه کتل نه ها و چې بخت رحمان مون غول له نو ما ته مې تا غول له تم مخامخ وې ته به غو د څه به غه هغه و چې بخت رحمان دې ما ته مخامخ شي بخت رحمان چې ته پر اوته خونده ها و بخت رحمان دې مخامخ شي ته غول کو نه جاګټ نه لګړي بخت رحمان دې سي معمولي سره بخت رحمان وای ما هو ته وای ما یو ځخپل ته پوس کوم و چې دا غولی کو نه ګټ نه کیږي بخت رحمان دا پلار د غیرت ته پوس وکا ما هو ته وای ورشه ما دا خپل ډیر نر شړې خدای ته خدای پاکي وشه پیدا کړلې هغه وړو په لی پن اور کړلا ځان خراب کړلې اته چل کړلې تنا په نه دي شروع غراولل څه نه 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 په دې ته مو کې ومه نه نه خبرې دې جوړ سه کا خبره په اصول کې دن نه کا او او وګورئ چې چلې قصې دا وکړه خو دې ودا کې مې دا پیسې نه راکې کنه دا کې مې دا چې موږ ته خپل تاسو کوو دا یو دلته کې دا تباپو دغه کړه هو دا دون خلکو کې مې نه سیا وړله موږ هغه ورو یو کستما وینا او خپل ملک بخت رحمان وای چې بای زمګ د خې مې غ پیسې راوړه یو بخت رحمان دی په ما پیسې راځي چې دا خپل وکړي ته ته لګې ما دالاس او وای چې زو په دومره عمر دم لکه دا خر سره چې کوم مولې دی او دې ازما دا موګه به کوم په دې ځای هغه وی چې دا مولي دا مولي چې ری کنه دا مولي بس مکه ته مخای دا مولي چې دا بس مکه ته مخای استاله وشته په نه پته مخای او هغه وی چې بای زما بوله په ناټو ته مخای او زه په ځان دې کارو کوم وای ما دې مخ کې پیر غول له او دا ماته وی چې ستاده غړندې کو سیخته اته لا چې په نه لا کې چرګه دا کما ته وی تا ته ما هغه وسوي دا خبره کې نه کوي